د څه بشل لوبه ده مړه په 10 روپے کې د ستا مازګه خراب دي وای تا مازګه خراب دي تاله څنګه د وس ګران شوی دي د بري نه ګران شوی دي په نبر نه نبر وو ټول نسو په مونته پرې وزدا مې نه نه وخت خو دې ښه دي تو هو لامبل لري ګل ګلم بنو بیا وو مړه یری کې نه نو بیا بیا پکې یری دې نو وای کوي خان بس چلو کا سرا لے راکا ذرا زمر واشوم تے لگا ولی خان ہاں خان واشوم تے لگا او داسی ٹائم کے ٹول بھی واشوم تے لگا ہاں وے اس تا سر تباک نہ فاتا تے کی برکا پوری پوری راتوں نہ تو تے مگے ہزا ون خبر ہے گو واخ نہ خان تو ادری تا سودری گئی من ما سمان من جا لو موبائل لاستا کا جا نہ بڑا آواز پکے راضی کا نیا رستہ سو مارے کا تب خبر میں کرے خانو سڑے ہو مر شوی دے پیر کو دا ہو نا نا سودای کر حلیمہ حلیمہ اگر دیر تو لا اگلی الہ کا خانو کہ پد سے چلو شو الہ کا خان نہ مر الہ کا خانو خانو نہ نہ ہو مر شوی دے پیر کو نا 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 ہاں دا ہو نا نا دے جا خانو دا ہو نا نا دے الہ کا مر بس سب وے غریب سالو مر شو نہ